واجب په چا ده؟ په هغه چا ده چې دې وخت کې دوه تاسو کې څوک زرګر شته؟ سپین زر څو روپۍ توله دي؟ 40 روپۍ توله؟ 500 تولو څو روپۍ جوړېږي؟ 40 روپۍ توله چې 2100. اچھا ما 2000 فرض کړئ. عزیزانو غوږ کېږدئ. 2100 روپۍ چې چا سره تر لوی اختره پورې موجود وي 2100 په هغه قرباني واجب ده. 2100 پاکستانه په هغه قرباني واجب ده. ګډوره وس کې نشته وا ما کې میخي کې چا سره مو ایسه وس نو سړی دی چې 2100 نه لري په قرض یې پیسې واخیستې او ګډوره یې واخیست چې واخیستو ورځ دوه پاتې دي اختر ته ګډوره یې وکړ چې وکړ شو ده باندې دا عشق ابراهیمي دومره غالب و چې نورې پیسې په قرض واخیستې بلې واخیست ان د اختر په شپه هغه ورځ ګډوره هم پیدا شو او بل یې اخیستی مسله دا ده چې دا غریب سړی به د اختر په ورځ دا دواړه ګډورې حلالوي او که مالدار سړي اخیستی و او هغه نه ورک شو بل یې واخیستو او د اختر په شپه ورک ګډوری پیدا شو نو دی به یو خرڅ کړي او یو به حلال کړي او غریب چې دی به دواړه حلالوي ولې په ظاهر که تاسو خیال وکړئ زیاتې ځکه معلومیږي چې مالدار به یو خرڅ کړي یو به حلالوي او غریب چې د ډېرې مینې لیونی کړی او په قرض یې راغوستې وي به دواړه حلالوي دا ځکه چې په غریب قرباني واجب نه وه لیکن ده چې ګډوری واخیسته نو دا په ده نظر شو چې ورک شو بل یې واخیستو نو بل هم پرې نظر شو نو نظر چې دی خرڅېدی نه شي لحاظه دی به دواړه حلالوي په مالدار واجب وه قرباني یوه نو هغه چې پیدا شو یو به حلال کړي او یو به خرڅ خو سر درته بل ویم علماو لیکلي دي چې د قرباني دومره عظیم برکت دی چې که چا سره پیسې نه وي او قرض یې واخیسته او قرباني یې وکړه نو الله پاک به مخې که الله د ده قرض هم خلاص کړی او دومره مال به یې ورکړی چې دی مستحق د قربانۍ وګرځي خو یو خبره درته کوم کله کله امتحان هم وشي همدې جومات کې یو ځل چېرته څو کاله مخکې ما دا خبره کړې وه چا به داسې کړي یو سړی د دې خوا کله په قرض یې پیسې اخیستې دي یو 2 میاشتې پاس راغی ما ته ویل چې مولوي صاحب تا دا مسله کړې وه مال کړې وه ویل بیا داسې مسلې مه کوه مال ولې ویل هغه دی په قرض مې اخیستی اوس پیسې نه راځي ورپسې هغه دی سړی مانه غواړي نو داسې سړي دپاره په قرض نه دي اخیسته پکار ما په دې خبره پوهېږي چې د چا ایمان دومره کمزوری چې هغه کې دا خیال وکړي چې زه ورپسې مالداره کېږي ځکه په دې نیت یې ګډوری واخیستو چې زه مخکې کال له مالداره کېږي نو دا د مالدار کېدو په نیت دی د قربانۍ په نیت نه دی دا قرباني بیا ډوکېږي نه ما په خبره پوهېږئ ګنې اخیستل په دې نیت چې زه سنت ابراهیمي ادا کړم نور څیزونه به بېته به ورپسې راځي بیا ځکه چې قانون دا دی چې د تمامو اعمالو دارومدار چې دی هغه په نیت باندې دی او نیت په عربي کې د زړه قصد او ارادې ته وایي نو مدار د اعمالو په نیت دی څنګه دي چې نیت یې هغسې به در سره کي نو زما عزیزانو عرض دا و چې عام طور خلک قربانۍ ګډوری دی ګوډ شو پې کېږي که نه کېږي او ګوډ دی او داسې ګوډ دی چې په لاره ګوډ ګوډ روان یي قرباني پې کېږي سرمنې کې خارښت ولګېږي لاندې غوښې ته چې نقصان نه وي رسېدلی پاس په سرمنه د ګډ خارښت مارښت وي په دې قرباني کېږي
ښکرونه یې نه پې کېږي، خسیلي پې کېږي، غوږې 3 حصې ثابت و 1 حصه غوڅ شوی و، قرباني پې کېږي. تاسو خیال وارئ دا ټول څیزونه داسې دي چې دا معنی د قربانۍ نه نه دي، قرباني پې کېږي. بنیادي شی درته بل ووایم، عام طور باندې غوا او میخه کې 7 کسان شریکېږي. 7 کسان. که په دې 7 کسانو کې د یو سړي پیسې حرامې وي، د یو سړي، نو قرباني د دې نورو شپږو هم نه ده شوې. 7 کسه په یو غوا کې شریک دي او د یو سړي پیسې پکې حرامې دي، نو قرباني د دې نورو شپږو هم نه شو. خیال به دا کوئ چې په غوا کې ځان سره حرامخور چاته وایي چې د چا ګټه حرام، ګټې د چا حرامې دي او د چا حلالې دي، هغه مانه تاسو ښه پوهېږئ او دا ټول خلک تاسو ښه پېژنئ. دې ته به سوچ کوئ او خیال کوئ چې ګټه د چا حرامه وي چې هغه ځان سره پکې شریک. مثلا یو سړی دی د جوارۍ پړی اچوړي، نو د جوارۍ ګټه 14 انې حرام. اوس خو جواري په پاکستان کې فیشن، تاسو وګورئ د لوړو پړونو د جوارو باقاعده شکرانې یوځي او نذرانې یوځي. نذرانې ماښام تقسیمیږي او دننه لاندې پړ چلیږي. ورته یې ټول ده. دا کېدای شي چې په ملک کې به یو جرم کېږي، حکومت ته به پته نه وي. دا د چا عقل مني؟ جوارۍ پړونه به په علاقه کې چلیږي او حکومت ته به پته نه وي. د علاقې تانیدار ته به پته نه وي چې زما علاقه کې کوم ځای جواري چلیږي. چرس به خرڅېږي او د علاقې تانیدار ته به پته نه وي. اوس هیروین به خرڅېږي چې څوک یې خرڅوي او د علاقې تانیدار ته به پته نه وي. دا عقل مني د چا؟ نن وګوره د پاکستان بچي تباه